بخاری شریف دا حدیث په کتابونو کې نامور کتاب دی. حضرت الامام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ لکھلی دی چې سړی بخاری ته بد وای یا مسلم شریف ته بد وای دا بدعتی دی. دا نه چې دی حدیث نه منکر دی، حدیث نه چې منکر هو کافری. د امام بخاری د عظمت قائل نه دی، د امام مسلم د عظمت قائل نه دی، دې ته اهمیت نه ورکوي، نو دا عقیدوي بدعتی دی. امام ابن کثیر یو لوی عالم دی، هغه لیکلی دی چې بخاری شریف د اسلام په اهمو کتابونو کې دی، او دا خو دومره مبارک کتاب دی چې په کښتۍ کې پروت وي نو کښتۍ غرقیږي نه، ډوبیږي نه، کور کې پروت وي په کور باندې اور نه لګي. مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ زونگ پا کابیرو کی دے، اوت ابو حنیفہ ثانی وی فقیہ ملت زبدۃ الفقہاء والمحدثین، حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ تفسیر محمود کی لکھلی دی چھے مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ دولما دیوبند جبا دا لسان دیوبند دغه کابیرو په مشکلاتو کې د بخاری شریف ختم کو. سبحان الله، مسله به حل کېده. په بخاری شریف د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د مبارک احادیث مجموعه ده. بقول امام ابو الفضل احمد بن علی بن حجر اسقلانی رحمه الله تعالی، نه زر دواتیا حدیث پکی دی پا بخاری شریف کی، دواتیا کتابو ندی. شوروی دی کتاب الایمان نکڑی دا، کتاب الایمان، کتاب العلم، کتاب الصلاة، کتاب الزکاة، کتاب المناسک، کتاب الصوم، کتاب الحج، فضائل القرآن وغیرہ وغیرہ، کتاب البیوع، کتاب النکاح، آخر کتاب بخاری شریف کی کتاب الرد علی الجہمیت وغیرہم التوحید، دا عقیدی زینی مباحث و ماندی دی. او فرق باطلہ گمراہ خلق چی اسلامی نم بیزان تکی خود و نور بد اسلام نہ ہٹ کرو باغی من رد کئی امام بخاری رحمت اللہ علیہ جهمیو باندې، معتزلو باندې، قدریو، جبریو باندې، کرامیو باندې داسې گمراه ډلې تیرې شوې. امام عبدالکریم شیرستانی رحمت الله علیه اسلامي فیلسوف دی، اب کتاب الملل والنحل کې د دغه ډلو پوره تفصیلات لیکلي. نو امام بخاری رحمت الله علیه په دې ټول کتاب کې ډیر اهم مباحث چیرلی. پشپاڑس کال کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف لکھلے، او ابتدائی د مکی مکرمی نکڑی دا، انتہائی با مدینہ منورہ کی کڑی دا، ابتدائی د دس صحابی نکڑی دے چا مکہ مکرمہ کی مسلمان شوے دے، عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ دا حدیثی روڑا انما الامال بالنیات، انتہا کی دے ادس صحابی حدیث روڑا دے چی اگا پس دا غزوی خیبر نا مسلمان سوے دے، سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ. امام بخاری رحمت اللہ علیہ یوزل دخپل استاز سرناستو، استاز وطوی چستا ډیر ښه حافظه ده، ته یو کار وکړه کنه چې ته داسې یو کتاب ولیکه چې ټول په صحاحو مشتمل وي، صرف او صرف صحیح احادیث پکې وي.
امام بخاری رحمت اللہ علیہ د خپل استاد اومنلا او دا کتاب ویلی که خدای پاک قبول او مقبول ک تاسو وی الحمدلله دومره لوی قبولیت خدای ورک چې مولا علی قاری صاحب مرقات اول جز کې لیکلی دی یو عالم دی د حدیث او د فقه جامع دی هغه وایي زه مسجد حرام کې ودوما ودوما خوب مې ولیده د دواړو جهانو سردار محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم تاسو ټول وای صلی الله علیه و آله و سلم او چې تاسو سره ټول وای بیا وای اوازم نه راځي داسې خفه او چې تاسو سره صلی الله علیه و آله زما اواز داسې دی ټول اواز لګیم خوب کې د پیغمبر پاک صلی الله علیه و آله و سلم په زیارت مشرف شوی والکا ای فلانیه الا متى تدرس کتب الشافعی ولا تدرس کتابی تر کومه به امام شافعی صاحب کتابونه خلقو تلولې پڑھاوي وي او زما کتاب شاته نه خې نه پڑھاوي نه عالم متو د الله پیغمبره ستا کتاب کوم کتاب دی هغه وته فرمایل کتاب محمد ابن اسماعیل کتابی د امام بخاری کتاب زما کتاب دی سبحان الله امام بخاری د لوی شان لایق او ډیر عظیم محدث دی ډیر لوی حافظه خدای ورکړی و د چې پیدا شو نو پلار مخکې مړ شوی د پلار عالم حضرت الامام شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ بستان المحدثین کی لکھلی دی چې امام بخاری پیدا شو په دواړو سترګو معذور او مور یې ډېره غمجن شو وایي چې زما خدا ارمانو چې دی به علم د دین حاصلی او محدث به جوړیږي زه دا کار جوړې نه کیږي مور مبارک په جڑا شو وی جړل جاړي دعاګانې کوي وظائف کوي ختمونه کوي الله پاک نغواړي چې ربا زما دې بچی ته بینایي ورکې سترګې جوړې کړي حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي د دا مور محترمه مبارکه یو شپه خوب ویني په خوب کې حضرت ابراهیم خلیل الله علیه السلام د دې کور ته راشي او امام بخاری رحمت اللہ علیہ تا پدیستر گمان اللہ اس مبارک را کہا گی سبحان اللہ ادا سی خوب بول چی دا بی بی را پاسی دا خوب چی گوری اگا ما شم دوار استر گی روغی را مٹی دی بینا دی دا امام بخاری بیا دلس و کالو پا عمر کیو چی قرآن میاد کا و ضروری قواعد دا عربی میاد کا او ډیر کتابونه وته په یاد یاد عجیب ژوند دی دی مولا علی قاری صاحب لیکلی دی کان یقنع باللوز او لوزتین ورس کې به دو بادام خوړل یا یو بادام او داسې یو پیاله په بیسکل دا د خوراک او زما دا ګیړه دا خود احادیث ګډه دی دا د احادیث بستا دا د ز په دې رزق باندې نه ډکوما دا کیس الاحادیث ته سبحان الله یو خبر ما استاد صاحب لیکل شیخ الحدیث مورخ کبیر مولانا محمد حسن جان صاحب شهید رحمت الله علیه احسن الخبر کی امام بخاری په تاریخ کی و یو زل ده نه جوړو نا جوړو د به با خپل بازار تم نتلو چې څه به په کارو ملګری ته به پیسې ورکړي چې دا شی مال راوړ نا جوړو پروتو او وجود کې ډېر ضعف از محلال او کمزورتیا
یو حکیم صاحب د دینه وینه واغستا معاینه دپاره هغه دور کې جسم طریقه وه چې وینه یې وړله هغه ته وایي دا مریض دی او د ده مرض معلوم که بازار ته نه راځي هغه حکیم ډېر هوښیار و حیران شو وایي دا وینه دا خو چرته راهب دی عمر کې غوړ خوراک نه دی کړی دی کې خو داسې سپین دی سپین دومره مجاهده کوي دا څوک دی د امام بخاري رحمت الله علیه ډېر عظیم محدث دی ځکه رستو شوافی علماو کې او نورو ځینې علماو کې دا مشهوره شوه چې په ټولو کتابونو کې د احادیثو په کتابونو کې اصح ترین کتاب بخاری شریف دی اگر چې حافظ مغلطائی او امام سیوطی او امام ابن عبدالبر او شیخ ابن الحمام رحمت الله تعالی علیهم اجمعین هغه امام مالک موطا ته ترجیح ورکړي دا د شاه ولی الله صاحب رحم ده نور هم ده امام بخاری چې بخاری شریف لیکه د کتاب لیکلو نه مخکې سل کتابونه د حدیث په موضوع باندې لیکلې شوی وو سل کتابونه بیا امام بخاری رحمت الله علیه راغی بخاری شریف لیکل عظیم کتاب دی نو اول یې د ایمان خبره وکړه د علم خبره وکړه د عبادت خبره وکړه د معاملاتو خبره وکړه د اخلاقو خبره وکړه د جهاد خبره وکړه د مذهب خبره وکړه د جنت دوزخ خبره وکړه د علماو خبره وکړه په آخره کې تا ته وایي چې د اسلام خلاف کومې ډلې دي دا مو پیژنه دام دین دی زهر چې نه پیژنې ځان ته نشي ساتلی مار لړم چې نه پیژنې ځان به دې څنګه ساتي نو هغه ګمراه خلک چې د اسلام په لوباده کې د مذهب په جامه کې د مذهب سره خیانت کوي امام بخاری په آخر کې د دې ذکر کوي چې طالبا دی تا دی گوره استا دیر پامی نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا آخر کی بودی گمراہ و خلق رد کئی دی زی کی یو ڈل دا معتزلہ ورتوئی پا آغی باندی رد کئی دل آئی تاریخ نشم بیانو ابن کثیر رحمت اللہ علیہ البدای و نہای کی مفصل تاریخ بیان کرده دا یو ډله وه ځان ته به اهل العدل والتوحید ویل د هغې شپږ اصول یو غټ اصل پکې د هغې دا و چې کومه مسله عقل سره د شریعت متصادمه وه و د شریعت خو عقل نه منله عقل سره مخالفه وه نو دی وی چې موږ به خپل عقل ته ترجیح ورکو او په دې نس کې به تعویل کوو نو دی بنیاد د وجه نه چې دی عقل مستقل دلیل ګڼه نو ډېر ګمراهۍ پکې پیدا شوې نو دی ډلې ویلي چې د قیامت په ورځ د نیکو طول نشته دی وزن د نیکو اعمالو بدو اعمالو دا نشته دی به وایي ځکه چې وزن خو هغه څوک کوي چې څوک خبر نه الله علیم بذات الصدور دی اگر زله تلی او دی ډلی ویلی چې په قبر کې عذاب نشته ځکه چې دی قبر کې عذاب دا قبر ورانیږي ولې نه چې دا ویا الله سبحانه ځمکه کې نه وځي دا دی رخرت میږي ولې عقل دا وایي چې دا نشته او دی ډل ویلی چې دا قران د الله کلام نه دی ځکه چې کلام سوکې دا حجبې غاشونه پوزه وی س شي نه وی دا الله خدا شي نه نشته الله دین منزه دی نو قران دا الله کلام نه دی ولا یعذ بالله دا خو وی په هوا کې به نقشونه پیدا کړه الله او جبرائیل علیه السلام به ورته وکړه او بیا به نبی اسلام تر وړو نعوذ بالله من ذلک دا شانتی دی ډلې ویلې پورز د قیامت بیا په محشر کې
په جنت کې د الله دیدار نشته ذکر نشته چې الله تدریک ول ابصار او هو یدریک ول ابصار الله څومره لوی دی بے انتہا لوی دی دا وړی وړی سترګې د بسنګ الله وویني ولا یذو درس عقلیات به ویلی او دې سروې شرعیات منسوسی مسائل رد کول زمونږ علما او د دې جوابونه وکړو د عقل د لارې نیم جوابونه وکړو او د شریعت د لارې نه خو رد وا مثلا کدی وای چې قران د الله کلام نه دی ځکه نه دی چې الله په خوجب نمونه زه دی غاخونو نه اوس پیغمو نه شونډو نه الله پاک دی مونږ وایو بالکل ته پاک دی قران د الله کلام دی ځکه چې الله نیول کوي که نه کوي وای کوي الله قهر او عذاب را لېږي که نه را لېږي او دارنګې د الله جل جلاله اورېدل منی لیدل منی دا ټول صفتونه منی او دې دپاره اندامونه نه وي او دې کې ته دې اعضاو ته محتاج نه منی نو دارنګې الله کلام هم کوي او ژبې ته محتاج نه دی الله په خپلو قدرتونو صفتونو کې یو شي ته محتاج نه دی او پاتې شو دیدار د الله نو دیدار د الله حق دی دلته په ویخه باندې د سر په سترګو څوک نشي لیدلی او د قیامت په ورځ به الله په مؤمن کې د ده ایمانی قوت پیدا کی او د دې په زور باندې به د الله دیدار کوي حسب مراتبهم څنګه چې د چا ایمان او څومره ایمان دومره ډیر په زیارت د الله باندې مشرف کی ایمان کمزور هم خو جنتی و دغه مخکې ډلې عمره ایمان نه و دوی به هم دیدار کوي لیکن لږ زیارت به کوي ډېرې ورځې بعد به زیارت کوي نو تاسو وګورئ د اسمان څونه غټ دی او د سترګې څونه وړې دي دا په نظر راځي که نه راځي نو دغه شانتې الله پاک به په دې سترګو کې توان او طاقت پیدا کړي هلته به بیا ویني په دنیا کې د الله دیدار د سر په سترګو په ویخه باندې څوک نشي کولی البته محمد صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه باندې په ویخه د سر په سترګو د الله دیدار کړی دی شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه مدارج نبوه کې لیکلی دی چې څلور دیرش پیرې د نبی مصطفی صلی الله علیه وسلم معراج شوی دی څلور دیرش پیرې دا یو ځل پکې جسمانی دی روح مع الجسد آسمانی دنیا ته تللی دی او دا نور په خوب کې په دې بخاری شریف کې کتاب و تعبیر رؤیا تیر شوی دی تاسو نه پکې دا مسله مفصله تیره شوې نو در رسول الله مبارک بارک د اکابر د دیوبند او د ډیرو علما او دارنګ د صحابه کرامو د بعضو شخصیات او رائے را چې د الله دیدار د معراج په شپه باندې د سر په سترګو کړه دی سبحان الله مؤمنان به کوي یراه المؤمنون بغیر کیف قصیده بد المالی کی وای مؤمنان بد الله دیدار کوي بغیر څه کیفیت نه او بغیر ضرب من مثالی کیفیت او مثالی نشته او د الله دیدار به کوي دا عذاب قبر خبره چیرې دی قبر ته مونږ ګورو دي کی خو عذاب نه ښکاری علما وی چې نه قبر کې عذاب شته قلم دا وی یو سړی په کټ کې پروت دی خوب کې ودی دی د بدل ته په کټ کې پروت دی او د دې یو خطرناک خوب ویني چې د بس یو زمره را منډي وای او د تیزی سره د اغې نه منډ اخلي حتی چې د باندې دل ته خوله راشي او خوب کې دا منظر ویني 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 اته د ګوري دل ته پروت دی چې را ویښ شي نه زمره او نه سپی عدل ته پروت یا کله سړی په خوب کې په جز کې ناستې او چکر یې وایي او کله یو ملک کله بل ملک چې راویښ شي په یو شلېدلي کټ کې پروت دی هتسې ما تا دلته ښکاري دغه شانتې
دا قبر یو عظیم ځای دی. خدای دې موږ تاسو د قبر رڼا والا وګرځي. بله خبره دا ده، دا بیل جهان دی، هغه بیل جهان دی. د دې ځای خبرې په هغه دی مور قیاس کوه، د هغه دی خبرې په دې ځای مور قیاس کوه. نو قبر کې عذاب هم شته او راحت هم شته. خدای دې موږ د قبر د عذاب نه محفوظ وساتي. وللكفار والفساق يقزى عذاب القبر من سوء الفعال. كفار د پارا بدعمل د پارا فیصله کی دی شید عذاب قبر د بدعمل ای وجنا د بد یقینی د وجنا. قران د الله کلام دی، زکه الله تعالی خبر کی. بخاری شریف کی تیر شو باب کلام الرب مع الانبیاء، باب کلام الرب مع اهل الجنه. وما القرآن مخلوق تعالى كلام الرب عن جنس المقالي. قرآن مخلوق نده، صفت دا الله ده، دا الله كلام ده. وكلم الله موسى تكليما، خبر کړي وي الله د موسى عليه السلام سرا تكليما، په خبرو کولو سرا. مفعول مطلق ولي وي تفسير قرطبي وي چې څوک پکې مجاز نه کی. دا خبرې د موسی علیه السلام سره برابر شوې دي. آدم علیه السلام سره خبرې کړې دي. جنتیانو سره به خبرې کوي. سلام قولا من رب الرحیم. دیو جنا مسلمانان او اهل سنت والجماعت د الله ټول صفات منی کما یلیق بشانه تبارک و تعالی. نو امام بخاری په دې ځای کې په دغه مردار او رد کوي، په دغه بدعتیانو باندې. دا غی نور هم ډېرې غلطې نظرې وي، خو شکر دی تاسو ته خبر نه یو. خدای دې ورک کړي نو څه لدله مازه خرابو. د امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي باب دې په دې وینا د الله تبارک و تعالی کې. وندع الموازین القسط لیوم القیامه. او کی به دومونګه تل د انصاف په ورځ د قیامت کې. او بهشک عملونه د بنی آدمو او ویناګانې دی به یوزنو یا توزنو وزن کېدی شي. موازین جمع د میزان ده، دا یو تله ده. په دې باندې به الله پاک زمونږ استاسو د نورو بندګانو اعمال تلی په قیامت کې. لوی شانتی غټه تله ده. علماء کرام لیکي چې دا به میدان محشر کې وي. آدم علیہ السلام بم ولاړی، حضرت جبرائیل علیہ السلام بم ولاړی، اسرائیل علیہ السلام بم ولاړی. آدم علیہ السلام بځکه ودرئ چې دا د دې ټولو انسانانو پلار دی او مونږ یې بچی یو. نو چې په بچی باندې کم کیس راشي نو پلار هم پکې حاضرئ که نه حاضرئ؟ هم پکې حاضرئ. جبرائیل علیہ السلام بځکه موجودی چې د یو قانون دنیا ته د الله نه راوړی و انبیاء کرامو ته، او چا د دې قانون مخالفت کړی دی او چا یې موافقت کړی ملګرتیا کړې ده، نو دی به حاضر وي. د قانون خود ده په لار راغلی دی. او اسرائیل علیه السلام به ځکه ودرې چې دا مجرمان خود د مرۍ نه نیولي دي، مړه کړي د الله په حکم باندې، او روح ساتې دا اغستې ده، دی به ولاړي. دومره لویا تله ده چې د ټول عرص پکې راځي، د آسمانونو ځمکې. الله پاک دې زموږ استاسو میزان د حسناتو ډک کړي او خدای دې درون کړي. نو بعضې ملایان وایي چې په دنیا کې یو شی درون شي نو هغه لاندې ځي. لکه تاسو ټیپر تلئ که نه، ټیپر خو پېژنئ که نه؟ چې درانه شي په کوم طرف ځي؟ ښکته ځي که ببره ځي؟ ښکته ځي. او کوم شی چې سپک یا ببره ځي. خو هلته چې کوم شی درون شي ببره ځي، کوم شی چې سپک یا به ښکته ځي. الیه یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. لیکن علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه لیکلی دي چې مشهوره قاعده دا ده چې ان النصوص یحمل علی ظواهرها ما لم یمنع مانع. نصوص شریعت قرآن و سنت چې څه وایي بس ظاهر باندې حمل کوه. ظاهر او راجح او غوره دا ده چې هلته به هم چې کوم شی درون شي ابه ښکته ځي.
اکم شای چه سپکی آبا برزی دا طول بسنگ کی نو بازی خلقوی محدثین چه دا چا عمل کرده ده دا بوا چولیشی پا دیتا لکی انسان بابا کی طرح لے کی لگا حدیث کی راغلی یو صحابی و عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ لوی صحابی دے امام النووی رحمت اللہ علیہ تہذیب الاسماء واللغات کی لکلی دی چی دا دیر سپک دست دیو او ٹیٹ قا دیو دومرا ٹیٹ قا دیو چی نور صحابہ با ناس تو او دے با دا غی غاڑی تاو درے دو نو دے با دا غی عمرو بیا اخلق با ناس تو نو وڑی وڑی خپیوے او لوی فقیح دے عمر فاروق با فرمائل ابن مسعود کلیف ملع علما دا خود علم یولو خیر دے نو یو ظل پا یو سفر کی دا کجوری یو ونی تختلیو یا زینی علماء دسی را نقل کردی چی یو بل ملگری یو سانگ دا کجوری را قطع کردی و دیم اغا سانگی پوری ون خطو اغا خوشی کرد چی پری خودا دا وجود نسبکو دیزان سر اوچت کو چی اوچتی کن اغا ملگر ور پوری و خندل دا خپیخ کارش وی نرائی نرائی خپیوی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او فرمیل مخاندی پا اللہ حمید قسم وی دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا نرائی نرائی خپی دا با پتل دا نیکیو کی دا احد دا غر ندرنی وی ندین چا دا استدلال کرده چی دا عامل عمل کون کی بتلی بازی وی چی نا عمل نامه بتلی کی رجسٹر دے دا نیکو دا بتلی کی رجسٹر دے دا گناہونو دا بتلی کی لگا حدیث البطاقہ یو حدیث دے یو سڑے وی دیر رجسٹر دے براوڑا لیشی آدھے گناہ دے دے وی سر رجسٹر دے براوڑا لیشی یا بدد دے نیکا یووی او بتلی لیشی دے دا رجسٹر دے دے گناہ رجسٹر با درون شی چی درون شی دے بڑیر خفائی پرشتی با مدڑیر خفائی او باوری شی صبر ہو کئی منگ چا سر بے انصافی نکو لدی سڑی او عمل پاتی دے دیکی با یو ورقا یو کاغذ راوستلی راوڑلیش اب دا پا نیکا جو کی وار او گردولیش اگا کاغذ چو ورو گردولیشی دی سر با دا نیکو تل درنشی او سڑی با کامیاب شی الحمدللہ خالق بحیران شیدی جی ورکوٹی کاغذ کسی شی فرقی بلی کلی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو دین اسلال شوی چا عمل نامی بتل لے کی چاویلی چا عمال بتل لے کی امدان نیکی بتل لے کی دلیمون با یو خکل شکلی دروجی دا صدقی دا ذکر دا جہاد فی سبیل اللہ دا صحیح معاملات و دا اخلاق و دا پردی دا دی با یو خکل صورت خود پیدا کی او دا با اتلیلیشی دی دور کی دی وقتی یو محدث تر شوی مولانا الشیخ محمد یونس مظاہری رحمه اللہ تعالی دیر لوی محدث دا مولانا شیخ زکریا صاحب شاگرد دا بخاری شریف دا اخیر حدیث شرح دا یو وڑا رساله یو قصه لیکلی ای بخواد دور کی بنی اسرائیلو کی یو سڑیو شپیت کال عبادت کرو مسلسل او عبادت ادا شو چې نفلی اعتکاف یې کړو بس خپل عبادت خنستو بندخانه کې بار نه وته شپېته کاله بعد د دې بزرګ د دې صاحب زړه تنګ شو داسې باران شو او موسم خو د دې خپل عبادت خانه نه راووته داسې یو چمن یو باغیچه و هغې ته ورننه وتو چه ورننه و تو
التا یو خزوا د ادوارو خپل کی سترګي او جنگي دي دا غي تکت اغي د تکت دا د سترګو کشش تیش شو یو بل سره نږدې شو خبرې شروع کړې علم وسره نو نور بزرګ خبرې کېدې کې تر دې چې دواړو انډیوالي شو هم دغه ځای کې دنه بد عمل وشو گنا تیوش زنا تی سادی رشما اخذ دسی پا مخلانا دی یو تالاب تا کشو چو لام بی دی تالاب تا چی دی سنگ کشو دی که دی زن کدن شوروش دغا وقت یو غریب سڑی را غیر د دې د الله په نوم سره کا د خبرې نشي کول اشاره وکړه چې یو ساده ود اګي وروړې پرته نیمه وروړې یا پورا ودا ولا راستا شو د الله په نوم یې وال په دې وبو کې د نسالاړ دې نه رست مړ شو چې مړ شو پس د مرګا اللہ دیر رحیم و کریم ذات دیتا سوی الحمدللہ طولو آئیو چھے تواز سرا ویدو دا عمالو تلی ناش پیتک کالا عبادتو نفلونا ذکر اگر یو طرف تواجو او دا یو زنا دا بل طرف تواجو دا نو د دې د غشپېتو کالو د خوارینا او عبادتونو هغه زینه درنه شو ولای او اعمال صالحه جی واسپک شو فرشتي په دې لري خفه شو چې ته خو ډېر لوی تاوان وکړ ټول عمر مشقت کې تیر کړ او دا یې اوس تاوانی دي الله فرمایل چې تاسو د سر انصاف نه کوئ د دې یو عمل تاسو پرې خېرې وای کوم عمل وای دې چې د دنیا نه راتلو او وفات کېدو نو اخر کې د صدقه کړې و غریب محتاج ته ډوډۍ ورکړې و هغه صدقه خود د دې نه کوي کې شامل کړي هغه ډوډۍ راوسته یا د اجر راوسته د نیکو تل کې چې واچو الله وتخپل رحم متوجه ک دی سره دغه نیکو تل درنه شو الحمدلله اصلي نجات موند زمای زمند دا حساس زیره په دنیا کې احتساب ته چتا ته سو کوئی اچ سوک محتسبین دي کر نیب دی او قبل دی او که انټی کرپشن دی خپل کرپشن کی گیری او چې چا باندې نیب آوازو کی انټی کرپشن آوازو کی دا ادارې اسو نه یا رکی حالانګه دا ادارو والا چې ځان ته څوک احتساب والا یې غي کې مخلاوي ټول پاک نه نو دا الله اداري او دا الله فرشتي چې پاک او معصوم مخلوق دی دا غي احتساب ته بیا دا الله احتساب ته چې څوک وړاندې شي الله دې موږ تاسو د حساب او کتاب نو ساتي خدای پاک جل جلاله دې موږ تاسو ته په خپل فضل سره نجات راکړي نو امام بخاری وایي دا اعمال د بنی ادمو به تللې کیږي خبر به هم تللې کیږي امام مجاهد وایي القسطاس العدل بالروميه مجاهد ابن جبر یا ابن جبیر لوی عالم د 104 هجری کې وفات دي تابعی دي قسطاس دا آیت کې قسط راغلی دی کنه وایي د دې معنی عدل دی قسطاس یا قسطاس انصاف ته وایي په رومي ژبه کې رومی عجمی زبان دی لیکن اصول تفسیر د علماء اختلاف دی چې قرآن کې غیر عربی زبان شته که نشته د امام سیوطی په دې رایه دی چې 104 ټکي په قرآن کې غیر عربی دی سجیل دی او قرطاس دی او قسطاس دی او سو سو لیکن امام شافعی رحمت الله علیه لیکلی دی او نور محققینو چې قرآن ټول په ټول عربی ده یوم په غیر عجمی غیر عربی ټکی نشتا علاکم ټکی چې او ته عجمی وي لکه تنور یا غار
یا قسطاس یا قرطاس یا سجیل دیتا توافق دا لغتین ہوئی ستا نم دے زید بکر پہ انگلش کے متدا ہوئی پختو کے متدا ہوئی اردو کے متدا ہوئی فارسی کے متدا ہوئی دا جانتی تنور دے انگلش کے متتنور ہوئی عربی کی مردو پختو کی نو دیتا توافق ہوئی دیتا جب اخبر میں اس کے بازی تکی کی اختر اتفاق رش ویقال القسط مصدر المقصد چاویلی چی قسط مصدر دا مقصد تے او عادل تے وقاسطی چی مصدر رشی جائر توی قاعدہ دادا پس صرفو کی چی مصدر بدل چی مانا بدلی گی قسطا یقسط قسط دا انصاف توی وقسطا یقسط قسطن دا ظلم توی امام راغب وی چی عدل عام دے وقسطا کا انصاف توی چی اگر کیا چھتا خپل خپل برخ ملاوی گی واما القاسطون فکانو لجہنم حطب دا ظالمان یاری بیا سند وی دا جیبا سند دے ابن حجر لکلی رحمہ اللہ چی دیتا سلسلة المیم وی دا دی ار راوی چی دے دا غبنوم کی میم راغل دے احمد رازی محمد ورفسی رازی عمارا دے کی میم دے ابو زرعا دا اسم کونیت دے دا خپل نم حرم دے ابو حریرہ دا خپل نم عبد الرحمن دے دیتا سلسلة المیم وی دا دا لطائف الاسناد دا امام بخاری دا کتاب دا خواسو ندی چی دے خاص سوچ بچار فکر سرا سند راوڑی اور دیتا سلسلة الکوفیین وی دی ہر راوی دا کوفی اسیدن کے دے اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ خاص توجہ کردی دا اول حدیث کیم دا حمد مادر راوڑی دا اول سند دا امام بخاری دا کتاب ادا امام حمیدی نا نقل لی حدثنا الحمیدی امام بخاری ویلو او پاخر کیم احمد راوڑو نو امام بخاری دا خپل کتاب دا سے انتخاب ابتدائی سند سرا و انتہا دا سند سرا اوکو چھے طول حمد و حمد نو طول بخاری حمد و حمد حدثنا احمد بن اشکاب یا اشکاب قال حدثنا محمد بن فضیل عن عمارة بن القعقاع عن ابی زرعة عن ابی هريرة رضی اللہ عنہ قال دیوائی قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی کلمتانی دو جملی دی حبیبتانی للرحمن چی اللہ پاک تڑیر خوخی دی خفیفتانی للسان نرمی دی او سپکی دی پا جبا و راستو باندی سقیلتانی فی المیزان درنی دی پا تلد نیکیو کی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم تاسو طولو آئے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم زمان استاد سے علامہ سید شیخ علی شاہ سے رحمت اللہ علیہ فرمائل وہی ما تجربہ کرے دا تجربہ مانا بار بار میں جون کی دا سے رغلی دی چیزا ما شمان تدا خیمہ وی تاسو موقعی دا طول و نظر یادی دا اللہ دا پیغمبر خبری حق سچت خفیفتان اللسان پا جب را وستل دیر آسان دیدی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم عمر ابن حانی پا ترمیزی کی وراوی رازی ابا یو لاک زل دورتی تسبیحات وی سبحان اللہ بخاری شریف کے موقوف حدیث ترشوی دے دا بہرر دے ہو چی فرمائی کم سڑا چی دو رضی سل بیری سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم وی حطت عنہ خطایاہ و ان کانت مثل زبد البحر کم سڑا چی دو رضی سل بیری سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم وی او برا جولی شی ددن گناہون اگر کد سمندر دزگ برابر وی یو حدیث تے کم سڑا چی دا سہر سنتو کی ادھا فرض و نمخ کی سل پیری دا سی ہوئی سبحان اللہ العظیم و بحمده سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده استغفر اللہ سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده استغفر اللہ سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده استغفر اللہ دا سڑیبا پا جون کی چرتا محتاج نشی اس قسم کاروبار کے بتاوانو نگی قرضدار ہے بنشی صوفیاء دا سلسلی نقش بندی شریفی اگر دیتا دست غیب ہوئی دیتا بخوایا دا غیب ہونا رزق ورکی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم و بحمدی استغفر اللہ دو دل تکی گورا دی حدیث کی رال جدا دو جملی دی اللہ پاک دا فخی دی خفیفتان اللسان پا جبر آوستل دا دی آسان دی درنی دی پتل دا نیکیو کی نو معلوم شا چی طول دا اعمال اشتا دی
امام بخاری رحمت اللہ علیہ پدی غرض دا حدیث روڑے دا مناسبت دے ترجمت الباب سرا سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم اللہ پاک دی زمانگو استاسو دا ٹولو میزان دا حسنات درون کی او دا سیئات دی خدی مانگو تاسو ٹولو دا عفو کی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین تاسو با سمرا ملگری دلتا ناسی دا با وظیفہ کئی چی انشاءاللہ کم از کم سل بیری سڑے دور دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم وی مدی کردلوی خیر و عجر دی دا شانتی دا قرآن کریم تلاوت درود شریف استغفار و کلمت طیبہ دا افضل اذکار دی دی احتمام کو انشاءاللہ دینا علاوہ پردہ کی چکم مخلوق ناس دے دی مدرسی سر تعلق ساتی نو تاسو بد دی خپل مدرسی سر تعلق ساتی دی خپل استازانو او مشرانو نگرانے کی باپا علاقو کی خدمت کوئی انشاءاللہ دی سر بستاسو پر علم کی مبرکت ہوئی تقوی کی مبرکت ہوئی اچھ سموئے لے دا بتاسو پر عمل گراولی ادا نا چھ زمو لخی ما زبا دا کور کار نکو ما زبا دا مور خدمت نکو ما یا زبا دا خاون خدمت نکو ما نا دا دی بدرسو کی نخی ورد دا دی دزان نرو باسی خوا دیر فاضلات دا سی بھی چی اگا بیا سیبا میرا بانا پوچت کٹ کے ناس دے بڑی خدا دے جارو گئی نا دا علم تعلیم دا ندے خس سیبا دین دی تاسو خبر ہے جدی مدرسی و دا چل ندے خود لے دا دی دا زان نجوڑ کرے پوئے گے بخبرو کنے پوئے گے دی وجہ نا جی بیا ادارہ یا استازان دے ادارے بدنام نہ کئی دا میں عبادت تے یو عالم لکلی دی چی یو بی بی پخپلکور کی جارو وحی او د خپل خاون خدمت کئ د الله عبادت کئ پدی جارو اهل او خدای دی ته دومره ثواب ورکئ لکه بیت الله چې جارو کئ د کور خدمت دا خدای وظیفه ده صحیح ده دومره چې په پټو کې کار به نشته دا خبره صحیح ده دا ظلم دی دا ډیوټیانه بدې نشته خدای په خپل بزن نه مسلط کړی لیکن خپل ضروری خدمت د ځان ادا رنګې د بچو د دې ذمہواری ده بکی ځکه چې خاوند باندې ځینې خبرې نشته او دې کوي د ښځې دارو په سړی نشته شرعا خو زموږ عام طورونه د ښځې علاج معالجه کوي نو چې سړی داسې کوي په کار ده چې وکړي دارو د ښځې وکړي دا نه چې دارو بیا نه کوي بل طرف ته په ښځه باندې د خاوند جامې وینځل هم نشته دی خو خاوند هغه مهرباني کوي دا مهرباني کوي داسې یو وه نغه واده شوی و نغه لوی جنجال جوړ کړو نو بعضی نیمه پکې داسې راشي نه دا گزارش کوم چې سبق قرآن او سنت چې سمز دی هغه خای روایتو کې راغلی چې د چا په کور کې لوري او قرآن مجید وای صرف ناظری سره قرآن وای و سو کال پورې الله په دې کور باندې رزق نه بندي نو دې زنانو ډېر لوی مقام دی چې بیا علمو کې بیا هم ډېر مقام نور هم زیات شي احترام به کوي خلک نورې زنانه به هم ادب کوي او دارنګې دا به خپل حقوق په ځای راوړي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.